السلام علیکم ګرانو قدرمنو څوک چې دا ویډیو ګوري ټولو ته د ای ایف جی میوزیک چینل طرفه هرکلی وایو ملګرو نن مونږ دریم ویډیو سره حاضر یو چې هغه فنګر پریکټیس دی یعنی کې د ګوتو پریکټیس لپاره دا ویډیو مونږ بیا جوړو دا اخرنۍ ویډیو ده او سرګمونو په باره کې ده چې کوم دغه سرګمونه مونږ اوله ویډیو کې ویلي وو بیا پسې دغه سرګمونه دا لیکنه ولا دې باندې ختمېده نن راغلی یو دغه سره لیکلو والا سرګم ته مطلب دا دریم سرګم دی دلته نه به شروع کیږي داسې به ځي او دې ځای پورې به ختمېږي په سا باندې به ختمېږي اته سورونه دي په دې سرګم کې هم دې سرګم کې اته سورونه وو دغه سرګم چې داسې راتله دلته ختمېده دا هم اته سورونه دي درې واړو کې مطلب اته سورونه دي بس وخت به زیات نه اخلو خبرې به هم زیاتې نه کړو نو او راځئ چې یو ځل یې ووهو پلی کړو او ګورو چې څنګه دغه بټنونه سرګم جوړو مونږ دغه سورونه شروع کیږي ښه سا ری گا ما پا تا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا سا ری گا ما پا تا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا نو دغه مونږ سلو دغه کې وله څنګه چې تاسو ته ما مخکنۍ ویډیو ګانو کې ویلي وو چې یاره کلم چې دې باندې پریکټیس کوئ تاسو کوشش دا وکړئ چې دا بټنې سره د خپلې ګوتې امخته کې بیا ورو ورو سپیډ زیاتوئ لس سپیډ زیات کړئ شل سپیډ زیات کړئ دېرش سپیډ زیات کړئ یو داسې ګړۍ ونیسئ او هغه ګړۍ کې چې کوم دی هغه کې هغه چې کوم ټایمر وي یعنی کې سیکنډونه زر زر دغه کېږي تاسو ګورئ چې یاره سو سرګمونه تاسو په څو سیکنډو کې وهئ یو ګړۍ مخې ته کېده تاسو ته معلومات کېږي چې ستاسو پریکټیس څنګه شروع دی نو راځئ چې بیا ووهو او دې بټنو ته ګورئ چې کم ګوته باندې کم بټن لګېږي دا تاسو لپاره ډېره مهمه ده ولې چې زما چې کم د انداز کې دا لاس دی نو که زه فرض کړه سا په دې باندې شروع کړم دا سا تاسو ته ما ویلي چې دا ګوته به دا دې باندې چې تاسو کلم بټن وهئ دا ګوته به داسې ماتېږي دا به داسې مات پوزیشن کې ونیسئ داسې نو دا سا دی دا ری دی دا گا دی نو داسې کله مه کوئ چې یاره فرض کړه دا سا شو او دا ری په دې باندې ری او دې باندې گا دې باندې به ستاسو ټول پوزیشن خرابیږي مطلب مې دا دی ټول چې یاره د بټنو سره ګوتې مخته کې ښه ګورئ ورته ښه سا ری گا دې ته ګورئ ما پا تا چې په دې کومو بټنو باندې ما دا ګوتې ولې هم په دغه بټنو باندې هم هغه ګوتې بیا راځي سا نی دا ګورې نی دا پا ما گا ر سا سا ر گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا کله چې تاسو سپیډ زیاتوو ملګرو نو کوشش دا کوئ چې په یو ګوته درنه دوه بټنې ونه لګي داسې شو دوه بټنې ما وایي که تاسو نه دوه بټنې ولګېږي دغه پریکټیس په دوران کې تاسو ډېر سور خرابېدای شي ولې چې دا پریکټیس تاسو نه کوم لګي نو کوشش به ستاسو دای چې دغه خپله غلطي راونیسئ او په یو ګوته درنه داسې دا ګورې دوه بټنې ما نه لګي دل چې دا درنه ونه لګېږي او که چېرې وم لګېږي څه پروا نه شته خو تاسو دماغو کې دا راوله چې یاره دا چې کله تاسو ورو ورو پروفیشنل ګراوند ته ځئ پروفیشنل بیک ګراوند ته ځئ چې تاسو سره دا غلطي نه شي که چېرې فرض کړئ یو کنسرت ته یو محفل دی تاسو دا پلی کوئ داسې وهئ او تاسو نه ډبل بټنې ولګېږي نو ټول سور خرابېږي راځئ چې لږ تیز سپیډ باندې ټرای وکړو بیا پسې مخکې لږ نور تیز بیا نور تیز فرض کړه تاسو په سلو دغه کې تاسو دا ګوتې کېناستې نو بیا ورو ورو سپیډ زیات کړئ ګوره بیا داسې کې سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا
نور زیات کې سارے گا ما پدانی سازانی دپا ما گارے سا سارے گا ما پدانی سازانی دپا ما گارے سا تاسو بسنه سزده کړه کړی دینه او کوشش کوي بسم دی بټونو باندې ورو ورو سپیډ زیاتوي ډیر زرنا یو ورځ چې دات یو ورځ هو تاسو ک یو غنټه ک دیرش منټه ک سلوخ منټه تاسو صرف په د خپل غوتنې د سره د غوتې مخته کې یو ځل مګوتې مخته شوي ورس پر سپیډ زیاتوي ورس پر سپیډ زیاتوي ځان سره یو ټایمر واچ نیوي یو ټایمر چې کم یو کیس کنټرول سره زرتريږي هغه مخې ته کې بټنو وه او سرګم ځان سره شمار راځي په لاس کې د سره کې شمارې او سرګم وها سرګم وهې سرګم وهې تاسو معلومات کیږي چې را تاسو په یو منټ کې څومره سرګمې دا وهلې نو اوس اجازه راکړئ ملګرو او ډېره مننه چې تاسو وخت راکړو او زما د وسه چې څومره کیږي کوشش به مې دای چې زه خپل دغه ما څومره سزده کړه کړي ځانه هغه به تاسو ته مخکې کوم چې تاسو هم پریکټیس وشي تاسو هم سزده کړئ نو ماته اجازه راکړئ خدای په امان خوشحاله او آباد اوسئ.